زمونږ جی د سنرایز د نوې چینل چې کم لانچ شو مونږ دیتا په خپل صبح کې هر کلی وایو او څنګه چې دا نوم دی نو مونږ دا امید دی چې دا د زمونږ په دې صبح کې عمدغه شان رڼا شي او دغه شان دې ریس شي په ټولو باندې د دې رڼا راشي او زمونږ توقع ده مونږ ټول در سره یو چې په دې کې زمونږ سونه مخکې ځي او ستاسو د کارکردګۍ نه په دې لږ موده کې زمونږ ټول عوام او مونږ ډېر زیات مطمئنه یو اور انشاءالله خدای دې نور کامیابی درله درکړي او مونږ ټول